Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Chapter number 6, Fluid Dynamics. इंतहाई सिंपल और लॉजिकल चैप्टर. सिंपल होता बदी वो जेम करता है तो लॉजिक्स पोई पे खबर पोई इंतज़ तो easily टोल टॉपिक क्लियर की. Fluid dynamics, combination of two words. Fluid, anything या substance that has ability to flow. هغه substance چې پاکي دا ability شته چې flow کولای شي, that is called fluid. په دې کې سپیشلی څوک راځي ستاسو د کورس مطابق liquid and gases. liquid او gases ته په جمع مونږه fluid وایو. پلازما دا نورم شته ورسته زه ایکسپلین کوم مخکې. بیا fluid mechanics, که تاسو ګورئ د نوم سره بله خبره هم ده فلویډ دی, خو د فلویډ به څه ایکسپلین کوو؟ ډاینامیکس. دا وروسته په ډیټیل را روان دی. تاسو وپېژنئ د فلویډ هر هغه سبسټانس چې پکې دا ایبیلیټي چې دی فلو کولی شي بهنه. ستاسو د کورس مطابق په دې چپټر کې مینلی ایکسپلین کېږي لیکوډ او ګیسز, او بیا پکې مخکې فلویډ میکینکس. تاسو پېژنئ میکینکس ټو سټډي د افیکټ اف فورسز. او که زه یم فلویډ میکینکس نو په فلویډ باندې د افیکټ اف فورسز, دیٹ از کالډ فلویډ میکینکس. The study of fluids under the influence, under the effect of some force is known as fluid mechanics. دو قسمه بھئی, static or moving. څه مطلب؟ fluid mechanics دو قسمه دی. fluid mechanics دو قسمه دی. The one is called fluid static, the other is called fluid dynamics. Fluid static, clear from its name, the study of different properties of fluids at rest. دغه په دې باندې ځکه پاتې کوو چې زموږ چپټر چې دی هغه دا دی فلویډ ډاینامیکس. د سټډي اف فلویډز ان موشن. فلویډ به سټډي کوو خو په موشن کې, چونکې وخت تاسو ته به په دې ځای کې ووایي فلویډ په خپله دوه قسمه دی, یو ته لیکویډ او یو بل ته ګیس. نو زه بیا دا ډیوایډ کوم په دوو برانچونو کې. نو فلویډ ډاینامیکس په خپله دوه دی, یو ته وایي هایډرو ډاینامیکس, په کوم ځای کې چې دا ټکی راشي هایډرو, لیکویډ, واټر د لیکویډ اگزامپل دی, او چې په کوم ځای کې راشي ایروډاینامیکس لکه ایر, ګیسز. نو بیا نومونه دا شو هایډروډاینامیکس, ایروډاینامیکس. د ده مطلب د سټډي اف لیکویډ ان موشن. فار ایگزامپل په واټر کې څوک روان دی, یا واټر په خپله په یو ځای کې روان دی, یا داسې نور لیکویډ هغه ایکسپلین کول. او که زه یم ایروډاینامیکس دا مطلب بس ای د سټډي اف ګیسز ان موشن. بیا دوه خبرې دي, زه په خپله دا ګیس روان دی, دا ایر روان دی, هغه ایکسپلین کول, یا په دغه ګیسز یا په ایر کې یو باډي سټډي کول. دې دواړو ته ویلی کېږي ایروډاینامیکس. فار ایگزامپل the study of gases in motion. فار ایگزامپل ایروپلین. نو ایروپلین نه ایکسپلین کوم, ایروپلین چې په دې هوا کې روان دی د څنګه اوچت پاتې کیږي, په ده باندې کم کم فورسونه دي ایټسټرا, په دې چپټر کې به راشي. برډز او مرغۍ چې الوځي, فار ایگزامپل دا ټول څیزونه یعنې سټډي ان ایر. نو ستاسو سره دوه مین برانچونه شو د چا د فلویډ ډاینامیکس. یو ته څه نوم وایي هایډروډاینامیکس, بل په دې کې سپیشلی لیکویډ ایکسپلین کول په موشن کې, په دې کې سپیشلی ګیسز یا په ګیسز کې یو باډي ایکسپلین کول په موشن کې. ایکسټرا پوینټس دا شو د دې چپټر د دې ټاپک مین پوینټس د فلویډ ډاینامیکس. سر ماته د فلویډ سره ایکسټرا پوینټس ولیکه. فلویډ دا وایي څه ده؟ نو د فلویډ سمپل کانسپټ دا شو, یو سمپل کانسپټ دی. anything that has ability to flow is called fluid. لیکویډ پکې راځي او څه پکې راځي ګیسز. خبره ختم. او که څوک وایي لږ ایکسټرا په څیزونو فلویډ څه ته وایي؟ فلویډ په اصل کې دی څوک هغې ته غوږ کېدی. د کلیکشن اف مالیکیولز, ټیک خبره ده, مالیکیولز به راوځای شوي مخکې. رینډملی ارینج, ځکه ریګولرلی ارینج ټکی مونږ د سالډز لپاره وایو, پکې مالیکیول ریګولرلی ارینجي. په دې کې به ارینجي رینډملی ارینج, ځکه خو مونږ وایو د ده به ډیفینټ شیپ نه وي, د ده به ډیفینټ شیپ نه وي, د چا د فلویډ به ډیفینټ شیپ نه وي.
ها خو سنسا بیا هم شته مالیکول trace of liquid دی gases دی سنسا attraction خو پکې شته نو موږ څه وایو held together by weak cohesive force هغه attractive force دي او به weak as compared to solids and بل by force exerted by walls of the container مطلب کده په یو ځکه بندې نو د مالیکولو په مینس کې خپل فورس هم نه البته د هم د کنټینر په والز باندې یا والز په د باندې بس ایگزرټ کوي فورس مخکې په دې فلویډ کې به یو پراپرټي can exert pressure them pressure exert کولای شي on walls of the container بل خبره د فلویډ ته موږ ویلای شو subset of the phases of matter لکه ځین د matter دوه states دي solid او fluid simple په دې فلویډ کې په خپل څوک شنو کې دي په فلویډ کې په خپل څوک راځي liquid gas plasma and to some extent so plastic solids هغه ته چې دا هغه مالیکول regularly arrange نه irregularly arrange نو الته کې یو شیپ پونته کې جوړ کړی نو زه سالډ تورم پاغه لیا سره خو البته مالیکول irregular arrange نو ځکه ته زه بیا زه په سبا دا کې مشمارم په فلویډ کې نو بیا وره څوک پکې رالو لیکوید ګیس پلازما او د سنه څخه د پوري د سنه څخه ځکه وای چې میکسچر غونډه کې وای کله بال کیږي او کله به دی خو راځي کله به د سالډ سره کاونټ کیږي کله به د فلویډ سره کاونټ کیږي دا سوي اپ ټو سم ایکسټنت خو پلاستیک سالډز هغه ته وای سنه متوي پلاستیک سالډز سر په دې بار په دې چپټر کې او ټکه راځي هغه ته بسنوم وای فلو بهنا نو په اصل کې د فلو د ټرمینالوجي مونږ په کم ځکه ایکسپلین کوو یا د کم ځکه یوز کوو فلو په هغه ځکه مونږ وایو چې پارټیکلز دی او پارټیکل موشن کوي خو داغه دغه پارټیکلز کاونټیبل نه دي لکه زه کاونټ کولای نشم لکه اوس خلک روان دي او خلک بيدو نو دا بيدل ته کوي ځکه چې بس روانو د شمار په چاکار لکه د شمار دو نو یو په کم ځکه پارټیکلز دی او پارټیکل فلو کوي خو ته شمارولای نشي نو اوورال د دغه میکانیزم ته مونږ فلو وایو نو فلو مین موشن when particles cannot be counted یا continuous nature of motion په مخ روان دي particles او ته شمارولای نشي that is called flow